د شمالي وزیرستان سب ډیویژن رزمک د سیمې امایدینو او مشرانو سره د پوز چارواکو یو مهمه جرګه تر سره شوی. په جرګه کې مشرانو ویلي چې سبا به د ملکانو یوه جرګه کجورۍ ته ولیږل شي څو د اوتمانځو له مشرانو سره د لارو بندولو او د پولیو بایکاټ په اړه خبرې اترې وکړی شي. د جنوبي وزیرستان په پش زیارت سیمه کې د پاکستان پوز تر سوري لاندې د چاودېدونکو توکو په اړه آګاهي کمپاین ترسره شوی. د جنوبي وزیرستان په لرو پرتو کلیو کې لس وړیا طبي کیمپونه راجوړل شوي وو چې پکې د 900 نه زیاتو ناروغانو ته وړیا درملنه او 200 ماشومانو ته د بېلابېلو ناروغیو واکسین ورکړل شوي. د مومندو ضلع شګۍ ګراوند کې د انډر 13 انډر 16 او انډر 19 لوبغاړو ټرایلونه شوي دي چې پکې د مومندو ضلع اف آر کوهاټ او اف آر پېښور نه لوبغاړو ته بلنه ورکړل شوې وه.